ملا فضلو یو ځل بیا د طالبانو په ملاتړ خوله خلاصه کړه، خو ایمل ولی خان زبردست ځواب ورکړ. پاتې جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. سمو دوران د چکل ملا فضلو د طالبانو ښکاره ملاتړ وکړ او د دې وروستیو اقداماتو ته یې مبارکي ورکړه، نو د لر او بر افغانانو د سختو غبرګونونو سره مخ شو. اوس تازه یې بیا د خپل ګوند یوې جلسې کې د طالبانو په ملاتړ ویلي چې طالبان امریکا ماته کړه، آیا اوس هم مبارکي ورنه کړم؟ هغه د ایمل ولی خان او د پی ټی ایم د مشرانو د هغو خبرو په ځواب کې چې ویلي و ملا فضلو افغانستان کې د ترهګرو ملاتړ کوي، وویل ترهګر به تاسو او نورې نړۍ ویلي وي، خو طالبان ماته مجاهدین وایي او مجاهدین دي. هغه د خپلو په دوام کې خبرو په دوام کې د دې پر ځای چې طالبان د سولې په نه کولو تورن کړي، برعکس یې وویل چې افغان حکومت د سولې له خبرو تختی او طالبانو سره د خبرو لپاره نه حاضرېږي. ملا فضلو آخر وویل اوس چې امریکا ووتله، نو په کار ده چې افغان حکومت طالبانو ته وسلې په ځمکه کېږدي. د مولانا فضل الرحمن او شاه محمود قریشي وروستیو څرګندونو ته د عوامي نېشنل ګوند د ایالتي مشر ایمل ولی خان غبرګون: مولانا صاحب، څوک څومره پښتون دی او څومره نه، دا په الفاظو نشي ثابتېدی. د پښتنو د ژوند ژواک د ویجاړولو، د هغوی د شناخت، د هغوی د وطن، د هغوی د افغانستان د بربادولو دپاره د جوړ کړ شو طالبانو په روزنه او وده کې ستاسو ګوند او ستاسو مدرسو د لومړي صف کردار ادا کړی دی. ایمل ولی خان شاه محمود قریشي ته ځواب کې وویل: د افغانستان د امن په هکله د خولې دغه ډوزې کټ مټ د ترهګرۍ خلاف جنگ په پیل کې هم موږ اوریدلی دي. ځمکني حقایق موږ ته ښایي چې پاکستاني ریاست خپلې تګلارې بدلولو ته تیار نه دی. موږ یې وینو چې ریاست د افغانستان خلاف د ستراتیژیکي ژورتیا پالیسي پر پراختیا کار کوي. د یادونې وړ ده چې د عوامي ګوند ایالتي مشر ایمل ولی خان د څه مودې راهیسې د افغانستان په ملاتړ پر پاکستاني ریاست او د دوی په جاسوسانو لفظي بریدونه کوي، چې همدې کار یې د لر او بر افغانانو زړونه وګټل. قدرمنو کتونکو، تاسو د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشي او همدارنګه د مولانا فضل الرحمن د دغو څرګندونو په ځواب کې د ایمل ولی خان څرګندونې او ځواب څنګه ارزوئ؟ په همدې اړه مو خپل نظریات را سره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینا یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.